دا پیغام دی دا اسلام دا احسان او دا ایمان دا شودنا تربیه دا دا حدیثو دا قرآن دا شودنا تربیه دا دا حدیثو دا قرآن بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون ليرو محترمو مسلمانو رونو او خويندو لدونكو او اوريدونكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پس د سلام نه محترم ورونو او خویندو اوس به په دې پروګرام کې مونږ دا واضحه کړو چې عبادت څه ته وایي او د عبادت مهم رکنونه او اساسي ستنې چې په هغو باندې عبادت ولاړ وي څه دي. موږ مخکې د توحید کلمې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شرطونه بیان کړي وو او په هغه شرطونو کې مهم شرط د کلمې په معنا باندې پوهېدلو او موږ وویل چې د کلمې طیبې د اولنی جزء او د اولنی برخې معنا دا ده چې لا اله الا الله چې د عبادت حقدار د الله تعالی نه سوا د الله تعالی نه علاوه د الله تعالی نه په غیر بل څوک نشته. نو په دې پروګرام کې دا واضحه کوو چې عبادت څه ته وایي. ورونو عبادت معنا او پېژندنه تعریف دو اړخه لري. یو جانب دا چې انسان دا کوم عمل اجرا کوي او دته په بنده ویل کیږي نو د هغې مقصد څه دی عبادت. او دوهم جانب او اړخ دا دی چې انسان کله عمل کوي کوم عمل چې الله تعالی ته په ځان نږدې کوي د هغې پېژندنه د هغه عمل پېژندنه څه شی ده. د دې وجې نه علماو په دواړو اعتبارونو سره د عبادت تعریف او پېژندنه کړې ده. په اولنی اعتبار سره چې دا عبادت عبارت د کولو نه دی چې د هغې نه تعبیر په عربي کې په تعبد سره کیږي. نو د هغې معنا او تعریف دا ده چې
كمال الحب مع كمال الذل، كمال الحب مع كمال الذل. ففورا معنا سرا د معبود سرا منا جغل تلا دي فورا معنا سرا معبود تخواري او عاجزي كول په عبادت کې دا دوړه معناګاری راټولې دي چې یو په پورا او په منتها درجه سره مینه د الله تعالی سره ای، او دوهم دا چې په پورا معنا باندې بنده الله تعالی ته عاجزي کوي او خپل خواري ښکاره کوي. نو ځکه علماو د دې تعریف په همدې دو ټکو سره کړی دی چې کمال الحب لله تعالی مع کمال الذل، پوره معنا سره محبت د الله سره سره د پوره خواري او عاجزۍ نه الله تعالی ته. دو بنده هغه بنده دی چې د الله تعالی سره یې مینه وي او د هغې مینې سره سره عاجزي الله تعالی ته کوي. که چیرې څوک عاجزي کوي خو مینه د الله سره نه وي، هغې ته بنده نه ویل کیږي، هغې ته عبد نه ویل کیږي. او که چیرې محبت او مینه ای د چا سره خو لیکن خواري او عاجزي هغه ته نه کوي، نو هغه د هغې بنده نه ګڼل کیږي. د مثال په توګه سړی د خپل اولاد سره مینه ای خو هغې ته خواري او ځان نه عاجزه کوي، نو هلته محبت شته خو لیکن خواري او ذلت نشته، نو هغه د دغه انسان د دغه اولاد بنده نه ګڼل کیږي. او کله داسې وي چې یو سړی د چا نه ویریږي، عاجزي ورته کوي لیکن مینه ورسره نه وي، نو دا د هغه بنده نه ګڼل کیږي. بنده چې د چا ګڼل کیږي او ورته ویل کیږي چې دا د پلاني بنده چې کله د الله عبادت پرېږدي، هغه الی چې کله پکې دا دواړه خبرې راټولې وي او دواړه معناګانې پکې موجودې، نو خلاصه دا ده چې عبادت چې موږ د الله تعالی کوو، نو په دې کې به دا دوه خبرې راټولې وي. د دې دو خبرو لحاظ به مسلمان او هغه د الله تعالی منونکي بنده کوي چې د الله تعالی سره به یې په نهایت او په پوره معنا سره مینه وي، او د الله تعالی ته به په پوره معنا سره عاجزي اختیاري. دا خو اولنی اړخ شو. دوهم اړخ چې سړی په کوم عمل باندې الله ته نږدې کیږي، چې د هغې نه تعبیر په عربي کې المتعبد به، هغه عمل چې په هغه عبادت ګڼل کیږي او سړی فی الله تعالی ته نږدې کیږي، نو د هغې تعریف او پیژندنه څه ده؟ د هغې تعریف جامع او مانع همدا دی لکه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله کړی دی چې عبادت اسم جامع لكل ما يحبه الله من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. چې عبادت داسې جامع نوم دی، یعنی ټولو هغه شیانو ته شامل دی چې الله تعالی خوښیي او الله تعالی پرې راضي کیږي، که هغه ویناګانې وي او که هغه عملونه وي
اغه ښکاروي او که باطل. نه هر وینا چې الله یې خوښوي، هر عمل چې الله یې خوښوي، که هغه دواړه هغه وینا او عمل ظاهري وي او که باطني وي، دې ته عبادت ویل کېږي. چې په دې معنا باندې مونږ پوهېدلی شو چې عبادت کې ټول هغه کارونه چې الله تعالی په انسان ته امر کړی دی، هغه د هغو عملي کول او د هغه کارونو نه ځان ساتل چې الله تعالی د انسان منع کړی دی، او یا د الله تعالی د رسول په ژبه باندې خلکو ته بیان شوي چې دا وکوي، د هغو عملي کول او د الله تعالی د رسول د خوانه خلکو ته ویل شوي چې د دې نه ځان وساتئ، د هغو نه ځان ساتل دا عبادت دی. ځکه الله دا خوښوي چې معصیت یې ونه شي، الله دا خوښوي چې طاعت او بندګي وشي. ورونو، همد دې وجې نه الله تعالی د انسپیریانو او د انسانانو د پیدایش مقصد عبادت ذکر کوي. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، الله وي ما فران او انسانان نه دي پیدا کړي مګر د دې دپاره چې زما عبادت وکړي. د عبادت ته دلته مقصد همدا دی چې پوره معنا سره ما سره مینه وساتي او خواري او عاجزي راته وکړي او هغه کارونه وکړي چې زه خوښوم، زه پرې راضي کیږم. نو په دې معنی مونږ پوهېدلی شو چې عبادت کې ټول نیک کارونه او نیکې ویناګانې داخلې شوې. د مثال په توګه هغه ویناګانې چې هغه الله تعالی خوښوي، رښتیا ویل، ذکر کول په ژبه، تلاوت کول، چې دا مطلب د ژبې سره تعلق لري، او ښه خبره کول خلکو ته، امر په معروف باندې، او د بدۍ نه د خلکو ژغورل، منع کول، دا هغه ویناګانې دي چې الله تعالی یې خوښوي. همدارز هغه عملونه چې د زړه سره تعلق لري، چې هغه ډیر زیات دي، او هغه د بدن د اندامونو د عمل نه ډیر واجب دي، چې د هغو کول په انسان باندې ډیر فرض دي، چې اخلاص د دین الله تعالی ته، چې یوازې عبادت الله ته خاص شي، طاعت یوازې د الله تعالی ته خاص شي، توکل او اعتماد یوازې په الله تعالی باندې، ویره هغه د پټې ویره چې په هغې کې تعظیم وي او څه سبب معلوم نه وي، هغه د الله تعالی نه وي، امید د حاجت د پوره کولو د الله تعالی نه وي، تمه ساتل د الله تعالی نه وي، او محبت د زړه د الله تعالی سره وي، رجوع په مصیبتونو کې الله تعالی طرف ته وي، چې دا ټول هغه عملونه دي چې د زړه سره تعلق لري، او ځینې عملونه داسې دي چې هغه د بدن سره تعلق لري، چې په بدن اجرا کیږي، چې هغه هم ډیر دي، چې ځینې د ژبې سره تعلق لري، او لکه مثلا تلاوت کول، ذکر کول، چې دا د ژبې اعمال دي، او ځینې داسې عملونه دي چې هغه په ټول بدن باندې اجرا کیږي، لکه مونځ کول او حج کول، چې په هغې کې د انسان بدن د الله په طاعت باندې لګی وي او مصروف وي، او ځینې داسې عبادتونه دي چې دا ټول پکې هم پکې مال لګیږي، لکه حج، او هم پکې بدن لګیږي، چې دا ټول عملونه الله تعالی خوښوي او عبادت کې داخل دي. همدارنګ هغه عملونه چې د احسان سره تعلق لري، مخلوق سره احسان کول، مور او پلار سره احسان کول، یتیمانانو سره احسان کول، مسکینانو سره احسان کول، مسافرو سره احسان کول، ګاونډي سره احسان کول، دا ټول
نیک عملونه دي. سله رحمی کول دا ټول په عبادت کې داخل دي. چې په دې معنی موږ پوهېدلی شو چې عبادت ټول ښه کارونه چې الله یې خوښوي، که هغه د مخلوق سره د تعامل او باب وي، مخلوق سره د معاملې باب وي، او که د الله د خپل خالق سره د معاملې باب وي، دا ټول عملونه چې الله تعالی طرف سړی نږدې کېږي دې ته عبادت وایي. نو د دې وجې نه عبادت یوازې دا پنځه ارکان نه دي چې کوم عام مشهور دي، بلکې دا هغه ارکان دي چې په هغې باندې اسلام اساس ښودل شوی دی. چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بني الاسلام علی خمس: شهادت ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. چې د اسلام اساس په پنځه سیزونو ښودل شوی دی، چې په دې ګواهي کول شي بعد حق د الله علاوه نشته، محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی، او مونځ کول او زکات ورکول، روژه نیول او حج کول، چې هغه د اسلام بنا موږ ورته وایو، هغه عبادت دی. او د عبادت هغه او د اسلام ارکان دي، ورنه د عبادت مفهوم شامل دی ټول ویناګانو ټولو عملونو ته، که هغه ښکاري او که باطني شامل دی. چې په دې معنی باندې چې الله موږ ته کله امر کړی چې عبادت وکوي، نو دا ټولې خبرې پکې راټولې دي. ما چې کوم آیت لوستی و الله تعالی په هغه کې فرمایي چې اے خلکو، الله عام خطاب کی، چې په خلکو خطاب کی مسلمان او کافر ټول شامل دي، نارینه او ښځینه ټول شامل دي، چې اے خلکو اعبدوا ربکم الذی خلقکم، عبادت خپل رب وکوي، هغه ذات چې تاسې پیدا کړیستئ، والذین من قبلکم، او هغه کسان پیدا کړي چې د تاسو نه مخکې وو، پلرونه او نیکونه مخکنۍ پیړۍ، لعلکم تتقون، د دې دپاره چې تاسو ځان د ګناهونو وساتئ، د شرک نه ځان وساتئ، او اجتناب وکئ د بدو کارونو نه. نو الله تعالی په عبادت باندې موږ مامور کړي وو تر څو چې د الله تعالی بندګي وکړو، او هغه مقصد چې الله تعالی د هغې د وجې نه انسانانو فرام پیدا کړي هغه سرته ورسیږي.